No me engaida, da me engaida me mande a coso que anda sare uruno pas. Da na ko da gari da tileo ta wan tile. Kasam bo tileo ta wan. Da gila para chege wa chimeng di kursa ta khledi. Da khle za mun kursa ta mun me engaida ta nuwa. Pa ga padrinim kala ke tuma me engaida no rosi. Che ta pa dua me ashte ke so na rosa. Però come capisci era l'analisi patelo. Non era adresso europeo, ma era pure adresso adresso a Vatelini. Per un collega da come come a te, se ci arrende. Ma sgattuo, ma stel peggio, sgattuo, stel peggio. Hauram grana sua, Lisa, Mario, she's grana sua, e oggi è di zero sarar se grana sua. تون کې اوسلې بیا تاسو خوګ مرګر تاسو خوګ دوس ملک سلطان تاسو سره د آزاد نیوز په شمنه حاضر ده قدر مونږ عزت مندو مونږ د پدی وخت د مردان په علاقې کې موجود یو چې دا تاسو یې د مانه شاته پیسو پم ته په پیسو پم کې زو ولاړم کتون کو عوام صحت له غوسه دي د عوام سمره غوسه دي او د عوام پریشانی او خپګان سړي دا باندې مونږ تاسو ته خو د آزاد په شیشه چرته مزه زمو سره اوسې آزاد ون نیوز سره اوسې وعليكم السلام روز څنګه خیر ده الحمدلله په تل دی واچو او جوان سور دی واچو 500 ولې بس گرانی دا کنه مخکې بل 100 روپو کار کو وسم د 500 واچولې تلیو مکار لا د 200 روپو مې کار وکړو سپکه مټیریال شو خو دی ګران اله 500 پکې تیل شو د دې ټول د کریډټ تاسو چاله ورکو دا چا مې ربانی د چنن تاسو دی هتره لې بس دا خو حکومت ته کنه ها چې دی مهنګای بس دی خو دی مهنګای خلاف دی دغه کړو کنه چونګه مهنګای ختمه کو دا بو کو هغه بو کو اکه مهنګای خو یو پدری شو لکه په دې 500 شپږو ورځو کې سو پیره پټرول ګران شو دا هو غریب عوام لشه کم دی زور دی کنه مالدار خو سم نشي کولای کنه ډیر دعاوې دیتا ہے وطن کار غریب دعاوې جی دی په موږ نه دی د خلکو په چولو باندې اثر تو کړی دی د خلکو په چولو د غریب خلکو عوامو په چولو باندې اثر پرې وته دی او زیاده تر چې کم دی نو په دې گاډو کې موږ سره غریب خلک زی اغي سره چې کم دی موږ دومره هغه چیر د کرے بار کې نشو کولې چې یو پیر دی 30 روپیا ڈیزل ګران کړلو نو موږ مناسب کرے سیوا کړه اوس دوباره موږ دا کوشش نشو کولې نه کو چې دا کرے سیوا کو ادینا خلکو د عوامو را کرے والو ځکه چې عوام ډیر زیات د وخت کې مشکلات کې دي او ډیر زیات مهنګای ده او دا موجوده حکومت چې کم دی نو دا د پاکستان بچی بچی ته پته ده دا یہ بات میں تھوڑا سا اردو میں کروں گا یہ جو موجودہ حکومت ہے ان کو پاکستان حکومت یعنی کہ پاکستان عوام کو بھی یہ پتہ ہے کہ یہ چور ہے سارے ہم وہ عوام نہیں رہے پاکستان کا کہ پرانے زمانے کا جو بات کو نہیں سمجھتے تھے ہمیں جو خان صاحب ملا تھا اس نے سب کچھ ہمیں بتایا واضح کیے ہوئے چور کون ہے ایماندار کون ہے جنرل ضیاء صاحب ایماندار تھا جنرل ایوب صاحب ایماندار تھا اس کے بعد عمران خان صاحب آئے ہوئے ان شاء اللہ تعالیٰ پوری پاکستان کی عوام اور ہم خود عمران خان کے ساتھ ہیں اور یہ جو گنج حکومت ہے نا یہ جو چور آئے ہوئے جو ثنا کیا نام ہے اس کا رانا ثناء اللہ سب سے بڑا چور پنجاب کا لوگوں کو جو نا نشے پہ اور پتہ نہیں کیا کیا ان لوگوں کے ساتھ کیے سب کو پتہ ہے ان کو ہم دعائیں دیتا ہے وطن کار غریب السلام علیکم وعلیکم السلام اور جان سنگ خیمہ تا چرا پ مخ کڑے دا گاڑے دے کہ مال گاڑے دے کہ خر گاڑے دے کوریش کدا کدا سی دا اور جان دا تخت چن چدا غونڈ اور اس با پرن چلو لے لے چ پیرو کما کا پیسے ران لاڑی شی پتیلو نیر دے 100 روپے میں گٹ لے پورا درے پدرے سو وت لے لے پرن خدے کو دا کم حکومت دے یار س شرم دے پوښی تاسو عمران خان زیاتې کې عمران خان ګرانی جوړ کړی دا خدای غم ډوم به ګرانی راوسته هم سب خسړې نو خلک به هم گزاره خو واغ هم سرم ډیر ګرانی رااله اوس تاسو سوې چې لکه تاسو ته د تیل ګران شو نو د دې کرای خو تاسو خلکو نه سی وافه من نه کرای چې تاسو لوبه له خرګاړې ورکې څوک څه سړې ډول یا څوک زړې ورکې رورا امخ کې نه حکومت خو هغه کې ولار ځان کومل غریب خو غریب وکړه او خلک خودونه په دغه نو کړه پټرول شپېته روپې و د عمران خان چراله د په یو نیم سال کړه خیال لري دی بل نورم ګران کړه نو سر مونږ بمړ شو نو سمې سه جوړ کوي دی حکومت ته سمې سه جوړ مونږ دا مې سه جوړ کوو چې یاره مونږ سره ګډاره دی چې مونږ څه ګټو نه او خرچه ډېره ده ته جې بروانی یاره خو له
دعائیں دیتا ہے وطن کا ہر غریب دعائیں دیر جی دا تیل دا تکران شیوی سوکو زمو خود مزدوری کار دے کنا تیل نہ بغیر زمن کار نکی گی او من پہ لوڑ چرو نہ آ گشان پیسے کو سوک نہ ور کے وسو ہا نو سوکو دا تیل دا تکران شیوی دا بوتل پہ دونیم سوڑا کے دو دا اس 470 روپے رکھی گی اور نو سوکو نو مہنگائی دا دا مہنگائی دا من دے کا کو سو ٹائم دا سارے اڑو نہ پاس نہ کو دا گاڑی دا تیلے ہوتا وان تیلے قسم بو تیلے ہوتا وان دا لوڈر ہم سے دا مور سے نو خبر اورا کنا تے یو من خبر اورا تو خبر اورا تو چ گاڑی تے تیلے ورتا کی نقصان بچلا ور بس زما دے خورا کی کپسی لے خوب اخلاص خوب دشم کلا نو تو خود خپل بچو سر زیاد دے کنا بس سو کما نو نتی گزارا میں نتی گلو سو کما دیاڑے وانم گزارا نکی گی گوڑی دارے پشپک سو روپے دی شباب شری تداویم کی دا شیر جان کا وڑو مردان کو دا تیل مردان کر سار جان کا لکتے سو ہے عمران خان حکومت خو بالکل خو جی بالکل خو ولی نو خو ہر سب کی خود ٹک ٹاک حالات بکے سمو ملک بکے سمو ارے اوشے بکے سمو بہرحال اس مہربانی کا لگا و سلاؤ کا کتن کو دم دار اور بالکل دل برداشت شوے دے اس نے چ پرشتیا چر تخ پلی رشکی تا اور تا کی رو رستا واڑ واڑ بچی دی او من بم دوا کو او اللہ دی حکومت لم چ کم نے توپی کور کی جاتی لرزان کی چ زما د مردان دا غریب خلق خلیب طبقہ چې کم د خپل بچو د پر ادریس لور سو مزدوری وړي چې اغوی کم اس کم په خپل امن او په سکون باندې خپل مزدوری ګډیر مننه دعائیں دیتا ہے وطن کا ہر غریب دعائیں ګران شوی دی بالکل لا ټول دنیا د پتر مونږ دم پتا چې ګران شوی مزدوری پکې نشتا بس ګټو او بس تیل پیچو ګټو او تیل پیچو خورم ګران شو علی زمار یو شش ګران شو اواز ډیزل سره سره ګران شو دا چا د مهرباني دا وځي بس دا نواز شریف حکومت تے نو عمران خان خود کچھ خلق پہ عمران خان گرانی رہا ہوستے عمران خان گرانی رہا ہوستے عمران خان کو کچھ اس سارو ماہ ہم ریٹ سے ہوا کی منگا ماریا نو چی گناہ رہا چاہتا چیزا منگا رہا کو دے عمران خان دے کو دے نواز شریف تا منگ تے پتہ نہیں لگی آگا گرانی ہوا بس آگا کچھ ہو اس دیر آگا لے 15 روزے پس 50 روپے ریٹ سے ہوا کی 30 روپے ریٹ سے ہوا کی بالکل زموں کو پہ بیخی دا سی ہو چی بس ادھر دو تو جوڑی ہو ڈیرا منا دعائیں دیتا ہے وطن کا ہر غریب دعائیں دا یو مشر ولار دے چیتے پلاس کی دا کاکاش لاس برکا دا نی دے پلاس کی دا شاپر دا گوتے غوڑی دی پکی دا گردی دنا تپوس کو اسلام علیکم باشری حکومت تے ما دا گورا چھ غوڑی بخل کو چھ بڑا بوڑوس پے نیم کلو نی نیم نیم کلو نیم نیم کلو غوڑی با پد بس 80 روپے اوڑی یا دا تو کم دا حکومت دسی جامع بخر سے کم کپڑے بخر سے کم سب بخر سے کم دا کہ صوبو کے بدلے کہ ناس دی حکومت دسی دا حکومت پیٹرول ول دا گورا دا ټول مزدور کار خلا کولار دے مزدوری نشتا روزگار ولار دے پدی بدی سکے ادی اڑی روزگار نہ خلکو نشتا دا حکومت تے دا حکومت دسی خدا دا بو برک دے عمران خان حکومت خو خو کا چار یو شیخو بکی بیسا مزدور کار خو بکی مزدور انور راج شیخ بس سہولت کا دا دے دلا دے وسو جامع خرچ کم کپڑے سب خرچ کی خپے سیگارو کی گرزی گارو کی دا حکومت دے دلا حکومت منگل پکار دے منگل صحیح حکومت پکار صحیح کو عمران پکار دے خدای خدای ما تو کر دا او کہ خدای تن اخلاص کی خدای به خپل غیبی عمل اس تے کی بھی پارٹی سره تعلق دے یوی پارٹی سره تعلق خدا دس دے اوس تعلق دے دا حکومت دے دال دے ټول خلق بے روزگار ولر دا لوری دے ټول لاری دا گئی ټول لاری دے لا سو لاری چې ما تو کر تیلی دو نہ کرک چنس ورلش دا انو سو کلیش بھی ضرورت اچتا کل عمران خان بیا تاسو لکال درکو دی اسلام آباد تا پارا نو دی پنی بو سرزائی بلکل بو سرزو بلکل بو سرزو ادھی سی صاحب کتاب ہے مادر دا سال لے مزدوری نشتا روزگار نشتا حساب کتاب نشتا دا سال لے دیو دا دیوال لے دا دوی دا غپ حکومت کی با دوی دا چخی اولی چی مینگائی دے نو نن دا پخپل حکومت کی دوی مینگائی کنٹرول نکڑا نو دوی لاؤس تلل پکار دی کنا دیو دا غی دا پارا چخی واچی منگ دی کرسی دخل دی دخل زامن کرسی دخل نو دی مینگائی دا نو پا غپ پا دری نیم کلک دو مینگائی نو رسی چی دا پا دو میاشتی که سو نراوزا شپی دو رو پا لیڈر دا تیل گران کلا چی دو لسو بے غیو گران کلا نو دیو قیامت جوڑ کو چی گرانی دا و گرانی دا و گرانی دا عمران خان ملک تباہ کو عمران خان ملک تباہ کو کتا تباہ کو شپی دو رو پا لیڈر دا تیل گران کلا دا مزدورگار کلا خلق اوت راول دا انصاف دے دا دیو انصاف دے خدا دے اس رخ پل عذاب پیرا ولی چا عذاب پیرا شی دعائیں دیتا ہے وطن کا ہر غریب دعائیں جی گرانو کتن کو سنگ چتا سو قتل پروگرام کی تا سو چ مونږ دخل کو نہ کم تپوسی نو گڑ دا عوام نہ پدے کی تا سو قتل چ ٹریکٹر والا کوسٹر والا پب رشکو والا حتی چ لوڈر والا او عام انسان چ کم نارمل جونتی ری دا ټول چ کم نه د مشکلات سره سر دی او د دوی چې کوم مخسر دی هغه نه لګی دا وجه صدا وجه دا دا چې تیل ګران شو دا تیل ګران دی وجه تاسو یې نه دا ټول ترانسپورټرانو ولاړ دی دا یې تاسو د مانه ارزګر دا ګاډی نه دا ترانسپورټ پبلک ګاډی دی چې دا په دې وخت کې ولاړ دی ولې ولاړ دی ځکه چې دوی کم تیل اچي هغه دوی ته بچت نه ورګي چې دوی ته بچت نه ورګي نو دوی دا وینا دا دوی په کول دوی د خلی دا وینا دا چې د دینه دا ګاډی و درول خدي
بنسبت ته دي چې د عوام سره جنگیګو د پبلک سره جنگیګو نو دا ولړ گاڑی خري کتونکو په دې وخت کې چې کم دي عوام ټول چې کم دي په دې خبره غوسه دي چې را روان حکومت دا داوا کړی و چې موږ به مهنګایي ختمو لیکن دا غوی دراتلو سره مهنګایي په ډبل په ټریپل شو او مهنګایي دومره حد ته ورسیده چې پېټرول ورسته ورته په برزي آیا اوس چې کم دي دا حکومت څه کوي دا حکومت کچری ارزانی نشي کولای د دې د عوام دا وینا ده چې دوی د استی پاور کې دوی یو سیټ تشي چې کم از کم عمران خان واپس راشي او د حکومت خپل انجام ته ورسی تر بل پروګرام پورې ملک سلطان لور کی اجازه ده الله پامان